نور خال کرو واستلی په مو په تو باندې مسلط کړل دا غی خلاف خبره کوله هغه پوته نشو هغه چوک په شهادت ورسېدل او څوک لا تر وسه پوره ورک شوي دي او بیا د مو د تو ځوان دغه پردې جنګې وخوړ ډېر پیاوړي کسون وي خو په سولتال یار بندل وړل هغه خوبره وخوړل په هغه باندې دته زړه سوړ نه شه بیا یې نوره وسله په مو په تو باندې استعمال کړله ځو زیرو واست موټو ته وویل چې دا وطن پرېږده وطنم پرېږ وتکو لمبهار ته تېر کړل د مو د تو د پلو د نکاح جوړ شوی کور چې کله ته بیا اعلان وکړه چې واپس روړ شه وزیرستان کلیر دی هغه ته چې میش لوړلی کورینا مسمار وی ډانګ وی بلډوز شوی وی د مځکه سره سام وی بازور د مځکه سره سام وو دا سوشتر وړ د چکاولای چې په دغ راځیک شه په دیوا چکلا لوړی حکومت پاکستان اعلی حکم وقدرونه دا خبره کوله چې دا د توکي نقصان شوی دی دا زه تو ته درکوه وته کولې په مو په تو تیر کړل په دا وته کولا کښې د مو د تو چې کیم حاک جوړېده د مو د تو چې کیم نقصان شوی وه هغه پرې پرېکېده هغه کښې په سل فیصده کښې پنځه فیصده روکړی دی پنځنوی پرسنټ د ځون ته یش دی جیپ یې پرې ډاکه بینک اکاونټي نه پرې بړاو کړل په هغه باندې ده غټ غټ ګاډي وکړل بنګلې پرې وکړلې او مځکې وکړلې بیا چې میږه خپل حقوق ځنه غوړي دا څلورم پر لت لوستی څلورمه در نه نوسته دو دغه څلورمې در نه نن میاشت پرې راکېږي خو د مو د تو چې کیمه انتظامیه دو زلی حکومت ای صوبایی دی مرکزی دی دا په خوب باندې ورته دي دا مو تو خپل د دغې مرګ شهري نه تسلیموي دا مو تو خپل ورور نه شمېروي دا مو تو د دغې مرګ سټیزن شهري نه تسلیموي کدي په چارواه چې دا یوه میاشت ووتله دا روغلی وای د مو د تو مطالبات یې حل کړي وای د مو د تو خبره په کښلې طریقه سره وخستې وای اعلی حکام ته رسولې وای صوبایي حکومت ته رسولې وای مرکز ته رسولې وای کوره ته نه حل کېدی د مرګ نه بهار د مو د تو فنډ چې د چا سره تړلی دی هغې ته د رسولې وای خو افسوس دا ریاست اول نه په دا ظلم جبه کښې د مو د تو سره راوندی ویس کشه خلک وای په انتظامیه کښې د مو د تو ایمانداری افسر وای په صوبایي حکومت کښې ایمانداری خلک وای په مرکزي حکومت کښې ایمانداری خلک وای په یقین سره درته یایه چې د دغې قوم یوه میاشت پرې راکېږي چې د خپل حقوق د پوره نوستي دا د تو مسله نورې افیسرز نه حل کولی دودا ورته ویلی چې زه داسې کورسې نه کوه او زه په داسې کورسې باندې یور لګوه چې د مو یو غلطي کوم د یوې میاشتې نه چیز سوډه ګرمي وره او ګرده ته نوستی خو افسوس چې دا مل کله جوړ شوی دی دای د مو د تو په وینه باندې ریشی دی دای د مو د تو د یتیمونه د شایدونه د خوندې او د مندې او د مرینې په فنډ باندې خپل ځون د پوره
د مود ته په وینا چې کیم څه شرزي پاغه باندې کاروبار کوي. چلو میشتو سورستر چک شولی ویسو نور جون مس بیتا بی ده بشر پلیار بندو چی ده جون پلیار بندو چی پا مشورا بنده پا جرگا پا مرکا بنده چه ده کوم کیما خبر آوی نور کیما مزنر پشش شویه دی فیلحال ده سر و خبر آدو میشدار یا سد دا آلا حکام تا داویایی چه جنیا دا خو ممولی مسلا دو دا خو یوا مطالبا دو دا خو یوا خبر دو دا سر به حال کا بیا که کلا میش پا خوٹو بنده مشار زمون پا مشورا بنده درو وطلی رو دتا مایدونتا بیا دایوا خبره نوی بیا دمو ده کم سره ده دشپه تلاس کوله چه تشای کلی دی ده هغی ده هر شی یسو برو کوه ده وینه ده سوسکی پشتانه حکی درخا او ده ایوی یشکی پشتانه حکی درخا چه دا تو پا کیم ظلم جبر ده چا پا خلا بنده پای کریه دو نور وقتم نو خلا یوش استای اتفاق اتحاد وک استای خپل کوم تا وکسه وطن تا وکسه دنیو پا کیم لوری راونا دو دمو کوم پا کیم لول بنده دای لاهور و اسلام آباد سنگ را جوڑی جی و دمو ده تو وطن سنگ را رنگی جی لاهور اسلام آباد چه نوی بیلدنگی را چکی جی و دمو ده تو ده وطن ده پلور ده نکه ده ده سل کوله نا چه کیم کوری نر تا جوڑ کنی بی آده خاط کوری نا ده نپرشنی اغا ده رنگا بی ده ده نسل ده ده بچون ده ملک نا بحار کلی چی نا یونورسی تا چی و ده مو ده تو بچای ورزی پا منسی نکش ورزی ده چا لوس نوی و ده چا پشا نوی ده چا سترگا نشتا چه زا ده امن خبر امیش توس ور تکی و دا خبر ور تکی چه دا وطن سپاکا بچون می پشا زلی لیجی دا ایویایی چه تا غدار یه نا پکتول نا غار غدار خودتا یه چه دا ایوام یاش دا کم دلتا لوس نوی اخبال حق که نور کمی آجاییز بلا خبرا میش دا انتظامیاتا صوبائی حکومات مرکزی حکوماتا دا خبرا کی چه مخش مرکز دا دمیش مذاکراتی کمیتی تلیو پیرا رنگ نروا ویس بیا صوبائی حکوماتا تلیو دو میجا دا کوم یو مرسی دا درنا متا زمین پا دا درنا کشنوز مون مشر صوبائی حکومات دا خبر اکی چه دوبر تا دست نوی چه دا کامیتی دا بیا دا سپا خبر ار بڑا کریه بی دا مطالبات و مانا که پا خبر در بڑا کرا بیا میجا بیا پا مشورا بنده دا کوم سرا چالیس کسیزا کمیٹی بیاکشنی مشورو کبی بیو درو وزی بیو گیڑ بند بی بیو دپ دفتر شکا خیر و دمیشا دا مشار زمون تلالا گوی چا چپرا ایر دا پیسالا نوی کریے دراغا پرو آئیس دا جاز مرست نرزی تو سے دیرستر یا وکرا دیر تکلیفم وکر الا دا ازادر کو الا دا مکشنی کو خوخام خاکوم دای شپتلاس کولن آباد رو پرتا شوی مسئله زیوته دی نورو ها کوشش کی نورو ها تکریف تراوی نورو ها پجون بنده
مصیبتی نه تیروی انشالله مس منزل نش دیوال انشالله کامیابی او دمیش ده تو سیمی او بیا چه چمرا ده تا کسون موسی استای طول تا سالومینا علا ده تو سای زادر کن دمیش سی سکری آجی تلاوت خان آج دیرا مننا دیرا شکریا سردار کالیم دیرا مننا شکریا سردار حیات پریغان و دیرا مننا شکریا د 40 کمیته د میش امیر محمد شرمنانا انعام برکی فاروق لالا د ټول انتظامیا چې څومره د میش کا سوندی الا دا د دې تا ویش عمر ورکو په زور باندې تکلیف تر وی د کوم د پورا او الا دا تو سه بیا اخشنی کو ان شاء الله کوشش وکي ډیر وخت نه بعد رپورت شوی لږ مسله شته ان شاء الله منزل نش دی د تو اره خبرو منل شي په د اخیری کې یو شیر دی چې بیا نه تو راپورته شي نه سر په وینو رنګ شي چې بیا نه تو راپورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنگ ده د وطن اخیری جنگ شي که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو دا خاورې به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي Jamal,